من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. سورة البقرة دریم مضمون شروع په بیان د جهاد فی سبیل الله تعالی کې، پای کې د اصلاح البیت لپاره، تدبیر المنزل لپاره قوانین ذکر کول. دوه قوانین مخکې ذکر کړل، یو دا چې د کور مشر ذمہ دار هغه په کور باندې مال لګی، خرچ به کوي. دویم دا چې هغه به جنگ ته تیاری مدافعات به کوي د خپل کور نه. دریم قانون ذکر کوي، حکم د قتال فی اشهر الحرم، اشاره دې ته چ کله کله به یو کال تا تا خن لگی، اوباغ موقع کے باغا خیو، تو بدار اوشی خیال ساتھی، فرض بد فرض پذائے کے، سنت بد سنت پذائے، مصحب تو مصحب پذائے. جنگ آئے حکم مخ کے تیر شن و قتال فی اشہر الحرم، میاشتو د عزت احترام او قدر پکار دے، میاشت د عزت او د احترام غدری او زائے زی قائدہ ذو الحجا محرم او یو جدا دا رجب دا سلور میاشت دی، او دے سلور میاشت و احترام و عزت دا دا ون را شروع او دے احترام و عزت کے درو. زمانہ د جاہلیت کې به هم د دې میاشت و احترام و عزت کې ده، په دې کې به دشمن دشمن ته سنوې، جنگ جګړه به نه کېده. اسلام هم د هغې احترام و عزت په خپل ځای باندې پرېښوده. نو دې څلورو میاشتو عزت و احترام هغه به کوي، او که چېرته تا باندې دشمن حمله وکړي او تا سره جنگ کوي، نو بیا جنگ او بیا درته اجازت دی. دا نه چې ته وایې میاشتو د عزت خیال ساتل پکار دي، او ته جنگ نه کې، او په دغه میاشتو کې دشمن په تا باندې حمله آور شي او راشي او مؤمنان ختم کی، د مؤمنانو ریاست او د مؤمنانو سلطنت هغه ختم کی. ته به پکې جنگ شروع نه کې، او که هغه شروع کړ نو بیا کوه. د عزت د میاشتو عزت ساتل پکار دی، جنگ ښه شی نه دی. او بل طرف ته چې وګورې، نو چې دا الله د دین نه خلک بندی او کفر کوي په الله باندې، د مسجد حرام بې عزتی کوي،
مجدیاران نا خطر خلق و باسی او شرک کئی نو دا دور جرمونا و گناونا دا دیر لوی جرمونا دی پنسبت داغا احترام دا میاشتو نو بیابت دا نا وقتی جنگ که و بیاب آئی که در دا اجازت دے یا سالونا کان اشار الارام تب اس کے استان اب بارد میاش دا عزت کے اطال انفید جنگ دے کے قتال فی بدل دے دشار الحرام نا قل قتال فی کبیر نو آیا جنگ پدی کلوی گناہ دے وصد عن سبیل اللہ یو وصد عن سبیل اللہ یو بند والدلار دے اللہ نا دیم وکورم بی کفر کول پلار دے اللہ دریم والمجد الارام بیزتی دا مجد ارام سلورم و اخراج آلی من و اکبر اند اللہ اخکل دا دیال دا مجد ارام دا دی مجد ارام نا دا دیر روی گناہ دے پنیز دا اللہ باندے او پینزم والفتنه تو اکبر من القتل او شرک دا ډیر لوی جرم دی د قتل نه نو دا پنځه جرمونه هغه په ختمیږي نو بیا خیر د جنگ غوا ولا یظالونا یقاتلونکم همیشه بیدا کافر چې جنگ بکی تا سرا تا یردو گمان دینی کمین سطاعو تراغی پوری چواری تا سنات دین ستا سناکت دا ایلاس برشی کوا سورسی تا دین ناڑیو دا ستا دوست نشی که دے دیوانی شدر سر جنگ کئی ومائی اردادل من کو مان دینی اصول چواری دا ستا سنات پل دین ناو دے مرشاو دے بھی کافر فَوْلَائِكَ حَبِتْوَتْ آمَالُهُمْ نُدَا قَسَانْجِدِ بَرْبَادِ عَمَلُنُ دَدَئِيَ دنیا و آخرت کے قسمے کا عمال اکڑی دائے اس عجر نشتا لیکن کافر و باد عملون اغفق قول چونکہ عقیدہ دا کفر و دا شرک و عمال برباد شو وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ وَجَعَلْنَا وَبَعْمْ مَنْزُورًا وَوْلَائِكَ أَصْحَابُ النَّارِ اُنْفِيَا خَالِدُونَ او دا کسان ان در دا کسان دی جہنم یا نو دی بی دی جہنم کیا میشا اِنَّا الَّذِينَ آمَنُوا يَكِنَّا کسان چر ایمان راوڑد او کسان چې هجرت وکړ او jihad وکړ په لار د الله کې اولایګه ارجون رحمت الله دا کسان عقیده ساتي د مهربان دی الله والله غفور رحیم الله دې بهونکی او مهربان یا سالون کان الخمر والمیسر دا سالو رم حکم نهان الخمر والمیسر کور کی امن اللہ راضی جبائی کی جوارگر و شرابی نیو شوارگر جوارگر و شرابی ہو نوالا وہ کور کے فساد جوڑے دعانے کئی امن نشیرات لے یا سالونا کان الخمر والمیسر تب اوس کئی ستانا مبارد اس کرو دو شراب و کور دو جوار آئی کے چتا سنگا دی قل فی اما اسم کبیر انو آج دوارو کی گناہ دے لوئے ومن نافع لناس او لگے فائدی دی خلق لا چرتا کل کل جوار آئی کی گھٹو کی چرتا شراب و سر لگ طاقت زیاد سنو لے سفائد دا وَإِذْمُهُمَا أَكْبَرُ مِنْ نَفِهِمَا او گناہ دے دوارو زیاد دے دے نفِذ دے دوارونا
نارو ډیر کمکل بندي چاغه ډیر نقصان د پارا لګه फायदा اخلي نقصان ډیر کوي फायदा لګالي خلک फायदा ډیر علي نقصان کم کوي تکلیف کم چتای ويا سالونا کما لا ينفقون داتا تمدا دا اول حکم تاسو ګیس دا ناس شیخ ارګیدې کول لا عفوا و یا د ځان نه زیاتی کوي عفوا زیاتی نو دا نه ځان نه زیاتی شنو هغه لګون دی چا نه زیاتی کی نه دا معنا نه ځان نه زیاتی کا کذالک یبین الله لکم الآیات دارنگی بیانی اللہ تاس دلائل اللہ لکم تتفکرون خام غازی تاس سوچو کئی فائدو کی فی الدنیا والآخرات دنیا وآخرت فائدو کی ویسنون کان الیتاما اس پینزم قانون اصلاح الیتاما دیتیمان اصلاح کوئی تاکوس کا استان آپ بارا دیتی مانانو کے قل اصلاح اللہم خیر نوائے اصلاح دید پارا قواردار و ایم تو خالقوهم و اخوانکوما و کتاب شرکوی دیدر از زان سرا نرون استاسو دی بدین کے اگا زان سرا شرک کے پا کاروبار کے اوگلا فائدہ وار کے و دیل آنا چیتا دا آغا مال اخری که دینی از بانده کنو اللہ دی پی جنی واللہ یعلم المفسدہ من المصلح اللہ پی جنی فساد کونگی دے اصلاح کونگی نا ولو شاء اللہ لعانتکم که خوئے دا اللہ نو تکلیف کی بیچولی و ایتاسو تاو تمیویچ دی اتیم مال با گوتی امنواردی پای که با تجارت امنکی نو مال با پروتو کتن با دیو تاو سبا دی پا کی کولی نشو ان اللہ عزیز و حکیم یقین اللہ دی غالب و حکمت و آلا و لا تنگیو المشرکات حتی امنا داشت مگمو کم نیا نکای المشرکات مشرک اخذ اپ نکاح مالا مشرک سڑیل اپ نکاح باندی جنائے مور گوا زکا اتحاد و اتفاق دا خنون دا عقیدی دے نوچھ پا عقیدہ کی اتفاق اتحاد نہیں ہو نو اتفاق اتحاد چرم نشیرات لے عرب یا قدم دو قدم کی بیا جدا کی اصل اتحاد و اتفاق دا عقیدی ہو ولا تنجعوا المشركات حتى يؤمننا فنکا باندې مالای مشرکان لا ترجیح د ایمان واری ولا امد مؤمنات خير من مشرکان او خام غاوین ز مؤمنا ورزاد مشرک خزنا ولو عجبكم مگر تعجب جوړ دی تاسو لا مال او جمال د دیو مشرک را دیر اخیستا لا دیر مالدار لا خدا آگین آگا تک اطور وینز آگا تیر اقوارد چه موحید ای وَلَا تُمْ يَوْرُ الْمُشْرِقِينَ عَرْتَ آئِيُمِنُو پَنِكَابَان دیمو ارکوئی مشرکانو لجنہ کائترا ایچ دی ایمان را لی وَلَا عَبْدُمْ مُؤْمِنُنْ خَيْرٌ مِنْ مُشْرِقِينَ خامغا غلام مشرک غلام مومن ورد مشرکنا ولو آجاوک مگرگ تاجوک وردائی تاسو لرا مشرک تاتا دیر ماندار خیالی و دیر خیستا خیالی و غلام تینا بہتر دی چگا مواہیدی نمد دینا دا معلوم شو مرگردیالا گا مواہید چھنے مواہید طالب و مواہید امی اغا غرد دا اغا مشرک نکا اغا بادشاہ و نوابو لے نئیو دا اغا سارا مرگردیا مکو مرگردیا دا موحید سراوکا داری وجہ سدا علت اولائکا یدعونا الان نار
دغه مشرکان را وړي خلکو لرا ورتا والله يدعو الى الجنه والمغفره باذنه الله را وړي خلکو را جنت توبه ته خپل حکم ويبين اياته للناس او بیان اخبال آیاتنا خلق تعالی علاهم یتذکرون خامغاچ دیپان واخلی